پیدا کی علماء احتیاطاً دا لیکلی دی چی ندی لکل پکار یا اللہ لکل پکار دی زکا اللہ خالق دا مالق دا رازق دا ہر چی اللہ دا کائنات اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ جہو رسول او بنده دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی بولی کلی شی دا دی و خاص خلق و مرتبہ دا چی اگوی بیوائی چی یا محمد نو اغا خلق دیر جور صفیہ کرام دی دیر جور اولیاء اللہ دی چی اگوی سر هم علم وی هم عمل و سر وی اگوی پا تصوف باندی پویگی او دیر خلق دی منگل سشتا پا دی طولن نکی چی تسبیح پلاس کی وی لیو چانی وزی پا هم اخیستی وی پیر مبارکی چی دا آغا کامل نوی اکثر وقت چی مورید دو سرکی دی نو آغا بیا پا نور و شیعنو باندی شروع کی جز پیرازی وجد پیرازی نو آغا دی فیر دی دی نقص لوجه نا آغا زکی چی تصوب کلوی مسئله چی دا و مهم مسئله چی دا آغا تربیت دا نو بازی صاحبان دا سیوی چی اوی پگڑی دی خلیپاتو پسر کردی یا مازون سوی یا سوپی سوی یا دا مرتبی چا خبر لقبون ورکر شوی خوغوی بیا ستونز دانه چه تربیت نشی کولی پا تصویب که المهم مسئله چه دا چه باید اصلاحی عالم دا ناسو پی پیری طریقات دا شوی نو تربیت دیر ضرور دا و اکثر خلق چه تاسی گوری داواد نقشبندی که خو پیخی بیا دی قادری و چشتی و نور مسائلو که بی نو دی منگه دیسی خلق شده چه اگر آپ چشتیا کی دیا پا قادریا کی دیا پا نور دای تصوح پا دی سلور و لارو کی یوکی دی پا دی زنجرون خطول سر یاو دی خو تربیت دیر مهم دی چی مرشد دی سلی سم تربیت ہوکا ولیسی او که تربیت نونکا ولیسی بیان داغ کم وجد چی دا هم دارا کم وجد سر سرائی مخکی نو دا خلق بیا پا ناپاہمی سر نور مرشد تینا استنباد کی نو پا دیکی اختلاف دیر مکوی دا یو وعلیکم السلام علیکم جیڑ خیر اللہ مخشال کا رجان عزت منس جیڑ ویرات ویرات وزید الیکترالیز نانن مال محقنات گران اوے نمدی چیو لال محقنات لال محمد مرانی شغیر علیمی کارا فردہ بند قضاق بند جاکن لیگ دیو کیجئے سنگ گرانا وہ نسو مرورا لا تلوزون غلق چٹ کے وہ رہتا ہے تلوزون غلق لتانا زیاد تیز رہا چی سنگ گرانا وہ نسو مرورا لا تلوزون غلق چٹ کے کرنا پچھا بانی گرانا خواہ زو اتا پا پختانی پوئی نشو ملک پر گمشتا چوویلی لیکن اتا غاق دیر مقدر ساپ نراتو رو رکا بیا حد سوکڑا چیتا چووائی او چو پختانی لری اکسر اخو وقت رو نشتا چی لمک سر پاڑی کی گئی لمک دیر بار بار رتویلی چی لمک سر پاڑی کی گئی خزه انتخاب کوي چې غږ هم ثباتو ګراسي او همدا رقم هڅه وکړئ چې تلویزیون غږ مو ټیټ کړئ تاسو نه تلویزیون غږ موږ ته مخکې رارسیږي نو تاسو غږ وروسته پسې راشي بیا له ستونزې سره مخ شو نو تاسو پوښتنه په ثباتو توګه کولی شئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمتالله وبرکاته. ولی صاحب څنګه یاست؟ الله مو خوشحال کړه مهرباني تاسو ستړي مه شئ. ولی صاحب د جراثیم ډبره چې دا کومه جې راوړه سوې ده او ولې داسې توره ده تورالی دي څه دا وراوړه سوې ده کومه جې ده او دچ شی زمای د ډبره دچ شی سامانهسوال مو درسوې چې ولی صاحب که دې جواب راکړو نو علماء کرامو لیکلی دی په حدیثو کې راغلي کتابونو ویلي چې د حجر اسود تیږه چې ده دا یو ډبره ده ځکه حجر په عربي کې تیږه ته وایي اسود په معنا د تورې سره ده نو دا یو جنتي تیږه ده. بعضې علماء کرام لیکي لکه د مرګ منظر یو کتاب دغه هم لیکلي یا نور داسې کتابونو لیکلي دي قطب الارشاد هم لیکلي دي چې دا اصل کې چې راوړل شوې وه تکه سپینه سنګ مرمر په شکل باندې ډبره وه نو بیا دا چې د خلکو ټنډې پرې لګولي دي نو د هغوی د کوم ګناهونه چې خدای له هغوی نه اخیستي دي نو البته دا په اسرائیلیاتو کې دا اقوال راځي چې د هغوی له وجې نه دې ته توروالی خو نه چې له اول نه یې نوم حجر اسود راغلی نو حجر اسود دا ډبره ده بېشکه
او بس خدای جل جلاله را لګلې دا د جنتی تیګه دا زایده نو د سی اقوال راغلي انه تیګه نه غمای وروره او نو بل شاید چې استاد چې سینې چې بل ګمان وکي کنه نو حجر په عربي کې تیګه ته وای اسود تور ته وای نو مثلا دومره مساله ده نو کته ست سوال پکې پیدا شوی واضحه توګه وای خو بس ما غزای ده چې حجاج کرام چې کله ول تواب شو کوي بیا توافونه کوي حجر اسود ته چور مخسي کڅوک وتوانی دل ور ورسېدل خو ښه خبره ده که ورونه رسېدل ازدحام او ستونزو تکلیف دی نورو ته هم نه جوړي لا استلام دی ورته کوي نو بیا په دې کې هم هغه ډېر مبارک صوفیه کرام چې دي چې هغه په خبر پوهېږي او علم ورسره یې غوی چې استلام دې کېږي لاس دې چپي او بعضې خلک وایي چې نه استلام دې کېږي چپولو ته هم ضرورت نه ده یو احتیاطي مسله ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورور مې جرسي ده پنس مولوی صاحب محترم یو پوښتنه مې کوله چې بعضې وخت کې یو سړی د چا لخوا ځینې وژل کېږي او دغه د ازل نوي سوه چې دغه پلانکۍ د پلانکۍ لخوا ځینې وژل کېږي دلته بیا نو چې ازل کښې اوسی نوي سوي چې پلانۍ د پلانکۍ لخوا ځینې قتل کېږي یا پلانکۍ ته جنتي ویل کېږي پلانکۍ ته دوسخي ویل کېږي په ازل کښې نو پس دغه ځای کښې زما ته دغسې یو سوال دی چې بیا شریعت او حکومت هم په هغه باندې راکړي در سره چې الله تعالی لخوا ځینې کردن داسې یو شی سوی چې پلانۍ احمد محمود لخوا ځینې وژل کېږي دغه کیسه کښې که رڼایي واچوې مولوی صاحب محترم. سمه ده ورور صحیح شو. محترم ورونه چلده چې د اجل په دوه قسمه ده یو اجل مطلق ده یو اجل معلق ده. اجل مطلق داسې ده چې یو څوک له ناڅاپه له یوې پېښې سره مخ شي دا بس مطلق اجل ده ته ورسېده د خدای د علم چې څنګه خوښه وه همدارقم داسې چې یکدم یوې پېښې سره مخ شو نه سړی مریض و نه رنځور و خو یکدم موټر راغی ویې وایي مړ شو صحیح شوله. او یو اجل معلق ده چې هغه په یو شي پورې تړلی وي سړی به رنځور کېږي او سړی به له بامه نه راغورځېږي او سړی به وژل کېږي دا بس الهي تقدیرات دي او الله جل جلاله دا شوینه مقرر کړي دي. نو په دې کښې شک مه کوه شک ولې کوې ځکه چې مونږ یو وار وویل چې ایاک نعبد و ایاک نستعین چې سړی ووایي بیا نو د شک ضرورت نشته په کښې ځکه چې شک هغه چا ته پیدا کېږي چې هغوی ستونزمن وي هغوی تکلیف لري نو ته کوشش کوه چې خپل لمونځ اودس سم کوه او د شیطان خبرو ته غوږ مه نیسه دا وسوسې دي شیطان یې سړي ته وراچي مخکینۍ هم ډېرو داسې خلکو پوښتنې کړي دي چې تاسې داسې وایئ چې دا ثواب کارونه چې څوک کوي دا الله توفیق ورکوي او بد کارونه هم چې کوي دا هم په تقدیر کښې سته نو بیا خدای ولې عذاب ورکوي بیا ولې خدای سړی جهنم ته بیایي نو الله جل جلاله فرمایي چې وهدیناه النجدین ما انسان دپاره دوه لارې ښودلې دي هغه د دوی اختیار ده چې په هره لاره باندې ځي دې خواته د جنت ته او د الله لار ده او دا بلې خواته د شیطان لار ده او د جهنم لار ده. نو الله جل جلاله هر څه واضح کړي دي روښانه کړي دي دا د الله جل جلاله د علم فیصلې دي د تقدیر فیصلې دي که اوس موږ ووایو چې ولې داسې هغه سوی ده د انسان په عقل باندې خو که جوړېدلی انسان خو په ډېرو شیونو باندې اعتراض لري مخکنیو خلکو هم ډېر اعتراضونه لرل ځکه دا د خواهشي اعتراضات دي دا کوم منطقي او علمي اعتراضات نه دي او دا شیطاني وسوسه ده چې له تا سره پیدا شوې استغفر الله ډېر وایه. السلام علیکم. مهرباني. وعلیکم السلام. مولوی صاحب خوشحاله. الله مو ډېر خوشحاله کړي ده پرنس خدای یې قدرمن کړه. مولوی صاحب زه له شارجې به خبرې کوم محمد طاهر. مولوی صاحب د عمرې په کولو سره خلک وایي حج فرض کېږي که په ده باره کښې لږ معلومات راځي. صحیح ده مننه الله خوشحال که بله پوښتنه خو نه لرئ الله خوشحال که. محمد طاهر صاحب محترم داسې نه ده چې مطلق ته عمره وکړې او په تا باندې به حج فرض کېږي اوس فرضاً د حج موسم تیر سه د حج له د ایامو شپو ورځو نه وروسته یعنی لوی اختر نه ته وروسته لاړلې د اختر په نه یوه میاشت وروسته لاړلې دوه میاشتې وروسته لاړلې عمرې ته نو په تا حج فرض کړه داسې نه ده په حج کې اصول دا دي چې الله جل جلاله فرمایي چې من استطاع الیه السبیل چې څوک توان او طاقت د لارې ولري بېرته راګرځم ورونه درته. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم محترم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. زما یو درې پوښتنې دي. اوله پوښتنه دا چې
اچ فقر ذکیږي او کنه کیږي او دا زمو پښتنه دا لموس کول د خپل د لموس کم دا پد وخت ذهن کې چې اوس خبرې راشي نو چې کله د لموس لک په زور وای نو بیا دا خبرې د ذهن نه وځي دا لموس په زور وای روا دي کنه د زمو او درېمه پښتنه دا بل هغه څوک چې دا پازی ویني